کریکی دی ویرونه دی او زیما سړی دی دردونه دی او زیما وا پاټک پاټک وطن جار دشم وا پاټک پاټک وطن جار دشم لتی دی سکون دی او زیما ز وا پاټک پاټک وطن جار دشم لتی دی سکون دی او زیما ز په داسې خاوره زیږېدلی یم ټوپکې دي بمونه دي او زیما بیا مې کابل جان خوب کې لیدلی دی وینې دي اورونه دي او زیما نور را سره هیڅ نشته شاهده خو بس د چا یادونه دي او زیما دا یو غزل دی افتخار ته ډالی دی چې بیا بکړې زمونږ د مینو زړونه ړنګ جینۍ وړې په سپینه غاړه تور دانه وانه لونګ جینۍ بیا دې په ورغوي کې ګل جوړ دی د اترنګ جینۍ بیا دې زی د سترګو نه په ساسکو ساسکو بنګ جینۍ بیا دې په ورغوي کې ګل جوړ دی د اترنګ جینۍ بیا دې زی د سترګو نه په ساسکو ساسکو بنګ جینۍ کړو به په شریکه د تور مخو سره جنګ جینۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جینۍ کړو به په شریکه د تور مخو سره جنگ جینۍ زه به د پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جینۍ بیا چې انقلاب کې را سره وي څنګ په څنګ جینۍ غواړم شاهده د پښتو د پته او ننګ جینۍ خیر صاحب یو څو شعرونه نور چې بس خو صبر دی په صبر کې روان دی ژوند د قام مې ډېر په جبر کې روان دی دې سړي خو دا ټوپک داسې نیولی ته به وې په سرینګر کې روان دی نظم چې د وطن د وسایلو غله خبر کوي پیسې وو د وطن د وسایلو غله خبر کوي نږدې وخت کې به حساب ورکول غواړي د مرګونو ټیکدار تیار اوسه ستا برجونه قلاګانې به نړېږي د پینډۍ اسلام آباد معززینو کو کېدی شي چېرته بل وطن ته لاړ شئ منظوري شعور راغلی دی په قام کې ستا د مکر او فریب زمانه لاړه منظوري شعور راغلی دی په قام کې ستا د مکر او فریب زمانه لاړه اوس د هر یو سړي سر په دغه خلاص دی د وطن په بربادیو کې ستا لاس دی تجزیې او تبصرې ډیش بازاري ده تجزیې او تبصرې هسې بکواس دی موږ ټول ظالمان پیژنو پوهیږو موږ خپل قاتلان پیژنو پوهیږو مونږ ټول ظالمان پیژنو پوهیږو مونږ خپل قاتلان پیژنو پوهیږو د ذرې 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 حساب بکیږي د جماعت او د حجرې حساب بکیږي د 15 او یا کلونو معامله ده د مرګونو او ظلمونو معامله ده د ماټرو او بمونو معامله ده د ړنګ شوو جماعتونو معامله ده د پریوتو دیوالونو معامله ده د وران شوو مکتبونو معامله ده د 80,000 سرونو معامله ده د 80,000 سرونو معامله ده چې 80,000 چرګان هم د چامړه کې په خدای که په ډالرو دی مواب کی دا ولس را پاسېدلی دی حق اخلي دی ولس له به جواب ورکول غواړي د پښتون وطن د درد ترانې وایي خپل شاهد له به خطاب ورکول غواړي د وطن د وسایلو غله خبر کوي نږدې وخت کې به حساب ورکول غواړي ډېره زیاته مننه څه خلکو ضرورت له ضروري رنګونه خپل کړل څه خلکو په هر حال کې معیاري رنګونه خپل کړل څه خلکو د پینډۍ د غلامۍ فیصله وکړه څه خلکو لیونیانو عمراني رنګونه خپل کړل فرید توپان ته ډالی دی چې څه خلکو د پینډۍ د غلامۍ فیصله وکړه څه خلکو لیونیانو عمراني رنګونه خپل کړل څه خلکو د مفادو د سیاست میدان ته ټوپ کړو څه خلکو د میلې د مداري رنګونه خپل کړل څه خلک په د خلکو د هجوم سره روانو څه خلکو خپا چاخاني رنګونه خپل کړل پیسې چې چرته اجازت د خپلې خوښې د رنګ نه و هم هلته منظوریانو منظوري رنګونه خپل کړل نه چې چرته اجازت د خپلې خوښې د رنګ نه و هم هلته منظوریانو منظوري رنګونه خپل کړل جانانه د ډالۍ او د پراډو خوند دې اخیستی جانانه سواتي مخې لاهوري رنګونه خپل کړل جانانه د ډالۍ او د پراډو خوند دې اخیستی جانانه سواتي مخې لاهوري رنګونه خپل کړل باغي باغي شاهده دا خو تعالی اعزاز دی یارانو چې غزلو کې باغي رنګونه خپل کړل ډېره زیاته